سلامونه اونې کې هلې افغانان ورنو زه وختي ملای فراغلم خو وس مرګرو ټلیفون کو د شیخ سردار ولی صاحب یو غټ حالم زمونږ استاد د افغانستان هغه پرون بیگا په شهادت رسیدلی او بل د دې په اړه کې به ما پیغام بل جابر ممن چې اکثر له په رسنیو کې راتلو هغې ته طالبانو اختار ورکړی و هغه وایي چې نور د رسنیو ته دغه ته نه راځم. اول زه طالبانو ته ویم چې زه خپله احناف یم، د امام صاحب په مذهب یم، نو خبره دا ده چې زما په دې خبره ښه ځان پوه کړئ، موږ جنګ نه غواړو افغانستان کې. شیخ سردار ولی صاحب الله تعالی دې شهادت قبول کړي، ډېر غټ عالم افغانان ورونو، او زمونږ په ننګرهار کې مدرسه درلوده، په زرهاو شاګردان یو، د اسلام د افغانیت ته خدمت کوو، دین ته خدمت کوو. د هغه داسې په شهادت رسیدل او د یو داسې غټ عالم د لاسه ورکول دا یو غټه زیان ده، یو غټ نقصان دی. نو خبره دا ده چې د دې مسؤلیت د چا دی؟ زه ګوره کله چې د طالبانو حکومت راغله، ګوره په هغه وخت کې ما په لایفونو کې خبرې وکړې او طالبانو ته مې وویلې چې ګوره سلیپیتوب څه کفر نه دی، رپولدین څه کفر نه دی، وابیتوب څه کفر نه دی، خو ستاسې بعضې اشخاص دلته راځي وابیان او د سلپیانو ته داسې ښکاري چې یاره خدا نه قصه کوي دا کافر دي او بل رقم دغه. ګوره ښه او بد په هر څه کې وي، په احنافو کې هم ښه او بد شته دی، په سلفیانو کې به هم وي، په نورو دغه کې به هم وي. خو د خدای دپاره تاسې دومره شخ مه چلیږئ دې خلکو سره، ځان ته د یو جنګ مورچه ما ځان ته مه جوړوه. یو طالبانو اوس زه تاسې ته ویم، او که داسې دا رپودین تاسې ته کوپر ښکاري او د امین بجهر تاسې ته کوپر ښکاري، نو دا اوس تاسې طالبان تللي وو، حج ته تللي وو، مکې ته تللي وو، مدینې ته تللي وو. تاسې د دې نه پوښتنه وکړه چې تاسې هلته رپولدین وکړه که ونه کړه، امام پسې چې تاسې ولاړې هغې رپولدین کول که نه یې کول، هغې امین بجهر ویلو که نه یې ویلو، همداسې په مکه کې، همداسې په مدینه کې. نو ولې ځان ته ګوره؟ شیخ صاحب چې وو یو غټ عالم و، د هغې د هغه په زرهاو په زرهاو د هغه دې شاګردان دي، او د هر یو شاګرد پرې ځان قربانوي. نو دا چې هر چا کړی داسې موږ نه ویو چې ګنې دا طالبانو کړی، خو خبره دا ده چې په طالبانو کې بعضې داسې کړی شته دی چې هغه د سلپیانو یا وابیانو ورونو نه ډېر نفرت لري او هغه ورته په بل نظر ګوري. نو د مشرتابه وانې زمونږ دا د هغه د غږ دی چې د خدای په لحاظ وانې دغه دغه خلک دیوال سره مه جنګوئ، د دغه د دې وطن بچی دي که سلپیان دي که وابیان دي که. زه ګوره خپله ډېر زما ډېر بحثونه په شخصي ژوند کې دې خلکو سره راغلي، مګر زه دا جرأت ځان ته نه ورکوم چې زه ویم چې یاره رپولدین کوپر دی، امین بجهر به کوپر دی. د پیغمبر علیه السلام نه به ثبوت یو شی دی کوم دغه چې پیغمبر علیه السلام کړي دي هم کوي. زما طریقه هم صحیح ده، دې هم طریقه صحیح ده. ورشي تاسې په مکه کې وګورئ، په مدینه کې وګورئ، هر سړی په خپله طریقه باندې لمونځ کوي، یو بل چا پورې هېڅ غرض ونه لرو. یعنې تاسې د پیغمبر علیه السلام نه ځان بهتر مسلمانان ګڼئ، تاسې د حضرت عمر نه ځان بهتر مسلمانان ګڼئ، یا تاسې د سعودي د مکې د مدینې د علماو نه ځان بهتر ګڼئ. مه کوئ دا جنګ ته لمن مه وهئ، د داسې علماو حفاظت، د داسې علماو دا ستاسې مسؤلیت دی. دا خو د علم یو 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 غټ غټ ماغزو یو غټ عالم و. نو خبره دا ده چې هغه په داسې حالت کښې کېږي، نو بیا به یو سلپي یو وابي به تاسې باندې اعتبار نه کوي، ټول به دنه د وطن د تښتي. او سیا مهربانه بیا خو هر سړی مینهوال لري، هر سړی وروره پالوور لري، بیا به ستاسې په مقابل کې ودرېږي. مه دا د جنګ ګورئ، دلته بل بلادین مه جوړوئ په دې افغانستان کې، بل بلادین دلته مه جوړوئ چې بیا ستاسې حکومت در ستاسې د حکومت ټغر در ډونډ کړي. مه کوئ دا کبر، مه کوئ دا تکبر، مه کوئ دا ظلمونه، مه کوئ د دې خلکو حفاظت وکړئ، د دې خلکو دا خلک رانږدې کوي. دلته تاسې دښمنان داسې ناست دي ولاکه ستاسې حکومت پرېږدي، او تاسې په زوره ورور هغه غلطیانې کوئ. ګوره څومره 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 مړي په ننګرهار په هغه کې راووته، پسې په پانیر کې راووته، په سلهاو قزان هلته راووته. نور وروره چې چېرته څوک چېرې راپلودین کوي، یا ږیره یې غټه سي مهربانه، هغې پسې داسې ټوقې نه دي او نه داسې دروغ دي چې چا ږیره غټه هغې پسې دې سي مهربانه رالي. وته خدای په لحاظ باندې په تېر نظام کې په خلکو ږیرې پرېښودې، اوس خلکو ته وایي وروره ږیره وړکه، تاسې داسې لوبې او ټوقې هم راغستې دي. نو خبره دا ده چې شیخ
سب سردار ولی دی الله تعالی شهادت قبول کی رب العالمین دی هغه دنیا خسته کی او یو ډیر غټ عالم او یو ډیر غټ متبر شخصیت او مونږ ته احترام لرو دو چې هر دغه خو دا ډیر غمناک واقع ده او د علما او یاد داسې خلکو دغه چې دی د دې حکومت وظیفه ده دا به داسې نه چې پلان وکړو دا سر که هر کار په افغانستان کې کیږي مسؤلیت هبت الله صاحب دی همدغه ملا برادر صاحب دی همدغه نور د رئیس الوزرا د ستاسې وظیفه ده چې داسې خلکو دغه وکړئ وروره د هغې خلکو تاسې امنیت ورکوئ خلکو ته تاسې سیکورټي ورکوئ او ولې تاسې جنګ ته بل جنګ ګورئ اخیر هم چې سړی وایي په جنګ وایي چې په تنګ شي په جنګ شي نو خلک مه تنګوئ چې ستاسې په مقابل کې بیا جنګ شي او بیا ګوره د دې مخنیوی بیا ډیره مشکله ده د چریکي جنګ مخنیوی چې دی دا انتهایي سخت کار دی نو مونږ ورسره په دغه در کې د شیخ صاحب شاګردانو سره د فامیل سره مونږ د سره غمرازي ښکاره کوو او یقینا چې ډیر پرې خفه شو ملګرو ویل چې ته خامخا سپي برالم بل په رسنیو کې تاسې به اکثره لیدلي په ټي وي کې افغانانو وروڼو یو جاوید مومن په نوم باندې یو ځوان راځي ډیر تکړه لګدی ډیر با استعداده ډیر ښه خبرې کوي خو هغه بیګا د هغه کلیپ او دغه ما واورېدو چې طالبانو بعضې کسان ورته اختار ورکړي نو مونږ دا دغه ته ویو چې طالبانو ته چې په همدې ټي ویانو باندې به تاسې ناست وئ په همدې ټي ویانو باندې او په همقه د افغانستان په جمهوریت کې مم پتواګانې ورکولې د جهاد په همدغه ټي ویانو باندې به د امریکې نه د لندن نه د جرمني نه دا ستاسې فالوور چې ستاسې هره نارواتې روا ویله سی مهربان هغه هغه هلته به د ټي ویانو والا به هغه کول نن تاسې د جاوید ممن چې صحیح خبرې کوي اسلامي افغاني او د دې وطن د یووالي او د دې نظام د ملاتړ خبرې دي هغه هغې د خوله بنده هغې تاسې خوله بندوئ نو زه جاوید دغه ته ویمه جاوید ممن صاحب قربان دې شمه طالبانو ته خالی تنقید طالبان نه برداشت کوي د طالب ذهن چې دی هغه بالکل تنقید نه مني هغه وایي چې زه څه ویم هغه ویوه که دویم نمبر اسلامي که دریم نمبر اسلامي که هر شی خو ته به تاسې به غږ نه کوئ تاسې به وایئ چې دا صحیح دی که د ښځو مکتب بندوم وتی چې بند یې کړه په رسنیو پابندي لګوم وتی چې بند یې کړه که خویندې میندې مې د ولږې مړ کېږي د دې غږ اوچتوم دا به نه وایي چې یاره خو د ولږې مړ کېږي که د تعلیم مسله یې که نور مسله یې خو په طالب به دغه نیوکې نه کوي ځکه چې دا خو ما ورته ویل چې دا داسې مهربانه دا داسې مسلمانان دي چې په دنیا کې د دې نور ښه مسلمانان نشته نو خدای دپاره د خلکو خولې مه بندوئ او مه په میډیا باندې او نه تاسې د میډیا بندولی شئ ځکه که ته په افغانستان کې دا کار وکړې په خارج کې ځوانان دي هغه ستا هر څه راسپړي نو دغه یو څو کسان هم دلته په دې ټي ویانو کې نولي اول خو د دې سپۍ ورکوي چې دا د طالبانو رسمي نمایندګان دي که هسې هوا کې ډزې ولي هسې په هوا کې ډزې ولي سی مهربانه دلته هم کېنولي دي سی مهربانه خلکو خبرو ته نه پرېږدي نو خبره دا ده که بیا تاسې په میډیا پابندي لګوئ خو ښکاره دې خلکو ته ویوه او جاوید مومن صاحب په افغانستان کې ساه غونده کې د قدرونو ساه غونده کې د شخصیتونو ساه غونده کې د وطن دوستو خلکو ځای نشته دی دلته د هغه خلکو ځای دی چې څوک چپروسي کوي طالبانو ته دلته د هغه خلکو ځای دی چې چا تیر جمهوریت ته چپروسي کوله د هغه خلکو ځای دی ستا غونده کې وطن پرست خلک دا وطن دا خلک دا وطن پرست خلک نه غواړي دی هغه غواړي چې صبر د برنامه وانه بغرور دغه وي چې هر رقم ظلم کوي هر رقم وحشت دلته کیږي ته ورته چې زنده‌باد بیا به په افغانستان کې شپې کیږي ګر دې نه علاوه خدای دې په کور کې نه یا لار چې خارج ته سي مهربانه خپل خپل ژوند زندګي جوړه کا افغانستان دې رښتیا وطن نه دی چې رښتیا دی ویلي یا به مړ کېږي یا به بې عزته کېږي یا به وال کېږي نو طالبانو یعنې دا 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 نمونه او دا شکل خلکو له زخی چې بد دشت دی او بس کلاشینکوب دا وال دي ټکول دي خبرې باندې کوي یعنې دا طالبانو دغه د نظام یا دا اوس دغه ورکوي هر سړی ترې نه بوره سی مهربانه شکایت کوي هر سړی ترې نه په هیرو کې دی هر سړی ترې نه سی مهربانه په پریاد کې دی نه وروره سی مهربانه یو شي چې ورته وایي په تا باندې ورو دواره د کوپر ټاپې لګوي دواره تاته وایي ورور ته د امریکې غلام یې د امریکې غلام مونږ یې خو تاسې په قطر کې ناست سي تاسې هستئ دواره سی مهربانه ته په تا باندې د کوپر یا په تا باندې ورور د غلامۍ ټاپه لګوي د طالب فکر او سوچ دا دی چې زه به وروره سی مهربانه چې هر څه ویمه خو تاسې به غږ نه کوئ ځکه چې منظرما ټوله زما ده که نه ملا صاحب نو خبره دا ده که جرنده وایي د پلار ده خو په وار ده ستا وار به هم تېر شي خی دلته ډېر وار تېر شوی دی وکه دا ظلم د دې زموږ ځوانانو سره وکه د دې دغه نه فقط زمونږ یو غوښتنه دا د افغانانو وروڼو
چې موږ هیڅکله کنځلې او بد رندوی خو خپله مبارزه نه پرېږدو د حق اواز به اوچتو ځکه د دې ولس د دې مظلوم ولس چې اوس پرې همیشه څوک یې د جمهوریت په نوم باندې پرې ټوپک کښې څوک پرې د شریعت په نوم باندې پرې ټوپک کښې سهربانه د دې اواز به څوک اوچتوي که موږ یې اوچت نه کړو الله تعالی دې وکړي چې په افغانستان کې یو داسې حکومت راشي چې هغه هم اسلامي وي هم افغاني وي هم مشترکه وي او زه یو خبره کومه بیا په اخره کې که ډېر تنګ شوی ما مخکې د زابل ورځ هم ویلي د سریلانکا غونډه کې به ولس راووځئ د سریلانکا غونډه کې دوه درې لکه خلک به راووځئ جنګ موږ به نه کوئ ځکه نه ټوپک زموږ دی او نه کارتوس زموږ دی نه پیسې زموږ دي زموږ موږ د جنګ نه ستړي جنګ نه غواړو نو حکومتونه که تاسې آینده کې هم بدلوئ دا زما اواز بدرګه کوي په لکاو خلک راووځئ او په دې ارګ باندې ورنوځئ که طالب یو که جمهوریت والی ولا داسې منډې به وئ قسم په خدای دی که بیا په عمر کې دې طرف ته رامخ کړي نو دا به تاسې ته هغه اخریب شینی او نور د الله دې وکړي چې شیخ صاحب زما دا پیغام ورسي د هغه ملګرو ته فالوورو ته زمونږ هم استاد و زمونږ ځکه عالم دین و او ډېر یو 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 ستر شخصیت و الله تعالی یې دې شهادت قبول کړي ښه وخت ولري افغانان ورونو زنده باد افغانستان زنده باد د افغانستان ټول مسلمانان افغانان الله دې خوشحاله آباد لره زما صحت هم صحیح نه و خو د شیخ صاحب دپاره او د هغه جاوید مومن دپاره رالم چې بېګا د هغه خبرو ماته ډېر افسوس راکړو مال کاشکي چې ته مسلمان وې خو چې ته د بنګلادیش مسلمان وې جاوید مومن صاحب کاشکې چې ته مسلمان وې جاوید مومن صاحب چې ته د انډیا مسلمان وې ځکه ستا غونده کې شخصیت او ستا غونده کې خلکو په افغانستان کې زیانشته نو د طالب چې څه ناروا کوي دې ته وایي چې دا روا ده نو بیا به دې شپې کېږي طالب نه تنقید مني نه ورور صاحب مهربانه تنقید ته تیار دی هغه صرف او صرف ټاپه ده به د کوپر ټاپه ده سیر مهربانه مخکې مجاهدینو راوړې وه د قصه خانۍ نه د پېښور د قصه خانۍ نه او د پنجاب نه اوس طالب سره ده په جب کېده چې دغه دې کړه د دوارې در باندې لګي په الله سپارم.